Asi ce manga ugur ka na nan sabab po palestin ki de sa ada trawandi aw la pak pak quran ki da si farmai de de pe yo musliman bani zalim ki yo bal ga wandi u ta guri no am la pak ba da kamat waras da ga na to pus kavi ki sta po ma shira ki aw sta po ada kai ki pa itim be wa sa bani chinda wasi na barabare do aw yo zalim sari pe زلم کاو تا دغه خلاف چې کوم دی आवाज نه چتاو تا دغه خلاف چې کوم دی را چوتې دی نو نن سبا چې په فلسطین کې سره واندی هغه زمنګ د سترګو دی زمنګ ماشومان دار واړه دار سپینګری دار زنانه چې کوم دی هغه کونډې شو دی او مونږ چې کوم دی د تماشې ته ناس یو ا مودې سی په دې اړه باندې تفصیل سره تا د باس اوکا دغه خپل راي زار ما سره اوکا چې دا په قرآن کې فرمایلی دي چې ستا په معاشره کې یو ظلم کېږي او ته د هغه خلاف آواز نه راچوتې هغه خلاف نه ودرېږي نو ستا نه به د قیامت پر ورځ باندې الله پاک تپوس کوي. بسم الله الرحمن الرحیم. څنګه چې فرهاد رضا بای دا خبره وکړله چې نن سبا په مظلومو فلسطینیانو باندې ډېر زیات ظلم روان دی او که یو طرف ته وګورو نو کفري دنیا ټوله یو شوې ده. یو کفري ملک هغه د دیو دپاره آواز نه اوچتی. مسلمان دی چې دا بې حصه شوی دی هغه احساس ورسه نشته دی. مسلمان دا د یو بل سره نښتی دي او هغه مظلوم فلسطینیان د هغې دپاره اړو آواز هم نه اوچتی او ځوانان چې دي هغه لګیا دي په کرکټو کې اموخته دي. او زه دا یو خبره کوم ډیره د افسوس سره چې نن سبا اسرائیل چې کوم پروډکټس دي دا غي نه حکم اسکم بایکاټ وکړي کنه بهشکه بالکل پکاره. او بل اهمه خبره دا ده چې کم اسکم مسلمانان دا متفق شي یو درد په زړه کې پیدا شي. نن یقین وکړه په امریکا کې په کینیډا کې په یورپی ملکونو کې مسلمانان دي اغي د مظلوم فلسطینیانو د پاره आवाज اوچتای اغي پزړونو کې درد شتره. خو پاکستان کې چې کوم مسلمانان دي یا د اسلامي ملکونو کې کوم مسلمانان دي نو کده اغي حالات وګوري اغي بالکل نه خبره دي دي شي نو دا د افسوس مقام ده. ځکه حدیث شریف کې راځي فرهاد رضا بای دې طرف ته اشاره وکړه چې مسلمان المسلم اخو المسلم مسلمان دا د مسلمان رور دی او کله چې د مسلمان ګوره حدیث شریف کې راځي چې مسلمان د دې مثال د جسد واحد دی د یو جسم په شان دی ټول ټول دنیا خو هغه د کینیډا په اخیره نه د امریکې په اخیره نه جزیره کې ولې نه او خو هغه د آیرلند په اخیره نه جزیره کې ولې نه خو د هغه زی او د دې زی د مسلمان دا بداسی لکه د یو جسم مثال څنګه چې حدیث کوم دا طرف ته اشاره ده چې کده بدن د جسم په یو ځای باندې تکلیف راشي نو بل ځای ته هغه تکلیف راشي. مثلا په سترګو کې سترګو ته تکلیف ده زړه ته تکلیف دی نو دغه شان ته کې مسلمان بداسی چې نن که په مظلوم فلسطینیانو باندې تکلیف ده نو پکار ده چې مونږ او تاسو تم داغي تکلیف محسوس شي او مونږ راوځو مونږ د اغي سره اظهار یک جهتی وو او بلکې دا چې داغي د پاره یو आवाज اوچت کو په عالمی دنیا باندې د ظالمانو مکه وې داسې کم مسلمانان چې تاسو شهیدان کړه اغي ته مقام الله ورکو او داسې دا ان شاء الله هغه ورځ لره نه ده. الله تعالی وې هر څه برداشت کوي خو ظلم نه برداشت کوي ګوره ظلم د دې بدله الله په دنیا کې م اخلي او په آخرت کې هم درنه اخلي ان شاء الله. دا خود الله تعالی یو خپل نظام دی ولیکن مونږ او تاسو مسلمانان یو چې زمونږ په زړونو کې دا غي د پاره درشته دی او کنشته دی. زما عزتمندو ډیره پاره یو سوچ پکار دی کم از کم دعاګانې ورله وکړو کم از کم د اسرائیلو چې کوم پروډکټس دي دا غینه مونږه بایکاټ وکړو. صحیح ده. الله تعالی دې د
دا هغه مظلوم فلسطینیانو حامی او ناصر شي او الله تعالی دې مسلمانانو ته همت ورکی او خاص کر مسلم حکمرانانو ته چې الله تعالی دیو ته داسې همت او قوت ورکی چې دا کم از کم دا هغه مظلوم فلسطینیانو مدد وکړي. مولای صاحب چې کومې دې خبرې وکړې دي زه به تاسو ته ووایم کنن چې تا من دغه فلسطین چې کوم مسلمانان دي د هغو اواز موږ چوت نه کو نو زمونږ د چې کومه دی عراق لاړه دی زمونږ د فلسطین چې کومه دی د لاسووته کېدی چې سبا زمونږ اسلامي ملک سعودي عرب زمونږ د لاسونه وځي سعودي عرب نه بیا زمونږ نه داسې په کار نه ده داسې چې کومه دی موږ ته د دې خلاف چې کومه دی اواز را چوتول پکار دی موږ سره د فلسطین رول سره ودرېدل پکار دی موږ د همت پکار دی موږ د چې کومه دی د خپل چې کوم هلته چې وګورې داسې هسپتالونه چې کومه دی هغه لاړه ده مدرسې د منځه لاړه دي مدرسې د منځه لاړه دي او علاقې چې کومه دی هغه لاړه دي علاقې چې کومه دی د خاورو ګډ شوې نو تاسو چې کومه دی د خپل رول فلسطین رول سره خامخا ضرور ودرېږئ ما پر هغه تر زیات راکړئ یو نوې خپرونې پورې اجازه. السلام علیکم.